بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ویلو قد شرحت فی ما مضى، ما مخکې شرح کړې وه تلخیص خوا ډېره اوږده وه، نو پرون مو ویلي شرحت خو ماضي صیغه ده، ما مخکې شرح کړې وه ماضي ده. نو فی ما مضى څه دپاره ورسره وایي چې ماضي زمانه کې؟ جواب دا ده چې دا فی ما مضى دا دې دپاره وایي چې دا ماضی کې شرکت ده. دا ټیک ده چې شرحت ماضي ده په تیرې زمانې دلالت کوي، خو دا مخکې زمانه عامه ده که نږدې یا که لرې. نو دا فی ما مضى دې دپاره زیات کړ چې دا مخکې مې لیکلې وه، دا متول مې په نږدې زمانه کې نه و لیکله، مخکې مې لیکله. نو دا فی ما مضى دې دپاره ویله. نو سوال راته که لکه شرحت ماضي ده خو دا معنی چې مخکې مې شرح کړې وه، بیا فی ما مضى څه دپاره وایي چې مخکې مې کړې وه؟ دا خو تکرار ده. جواب دا چې دا تکرار نه ده. شرحت کې خو دوه احتماله دي، ماضي کې مې کړې وه، خو ماضي قریب کې که بعید کې. نو دا فی ما مضى تعیین وکړي چې دا بعید کې وه، ډېره مخکې مې لیکلې وه. دا شرح په چا سره متعلقه وه؟ تلخیص المفتاح، تلخیص المفتاح سره. تلخیص المفتاح کې یوه معنا اضافي ده، یوه معنا لقبي ده. اضافي معنا یې دا ده چې تلخیص معنا وکړي جدا، مفتاح معنا وکړي جدا، اضافت معنا وکړي جدا، درې معنی وکړي. دې ته معنا اضافي وایي، یعنې داسې معنا چې اضافت پکې منځ کې متخللي، یعنې منځ کې اضافت معتبر وي. بیا چې اضافت معتبر کې که نه بیا یو مضاف شو بل مضاف الیه شو، نو مضاف معنا وکړي، مضاف الیه معنا وکړي، اضافت پکې معتبر کړي، هغې معنا وکړي. خو اضافت خو بدیهي معنا ده، تعلق ته وایي، دې وجې بیانولو ضرورت نه. ایو معنا عالمي ده. عالمي دا ده چې د مضاف مضاف الیه اعتبار نه، بس دا اعتباري چې دا عالم ده، یعنې وصف بسیط، بس یو وصف ته صادق علی الموصوف الخاص، بس یو موصوف ته وایي. لکه تا نام ده محمد اسلام، اوس محمد اسلام دا چې عالم ګرځیا، نو دې اعتبار نه چې یو محمد ده پکې، یو اسلام ده پکې، یو پکې تعلق ته، یہ مضاف مضاف الیہ تعلق ته، دا اعتبار نه، بلکې دا اعتباري چې انه وصف واحد، بس یو وصف ته صادق علی الموصوف، بس په موصوف باندې صادق ته ګندا سړی ده. تلخیص المفتاح دوه معنی دي، یو معنا اضافي ترکیبي، هغه دا ده چې داسې معنا وکړي چې اضافت پکې معتبري. چې اضافت معتبره خو یو به مضاف معنی بل مضاف الیه، نو مضاف په معنا کوي، مضاف الیه به معنا کوي، اضافت په معنا کوي. خو اضافت چونکې یو تعلق ته بدیهي ده، بدیهي معنی ضرورت یې نشته، تعلق په تعلق ته وایي، نو خالي چې مضاف مضاف الیه معنا وکړي. ایو معنا عالمي ده. عالمي دا معنا چې تلخیص المفتاح وصف واحد، نام ده، یعنی یو وصف ته یو موصوف پاره. لکه محمد اسلام چې نام کې عالم کې، عالم دا معنا چې وصف واحد، دا یو وصف ته، دې کې مضاف مضاف الیه نه دي معتبر، خو بس یو وصف ته صادق علی الموصوف، په یو موصوف صادق ته چې دا انسان ده. داسې تلخیص المفتاح دا یو وصف ته چې په یو خاص موصوف صادق ده چې دا کتاب ده. خو چې تلخیص المفتاح اضافي معنا کیا ہے، نو تلخیص جدا معنا کیا ہے، مفتاح په جدا معنا کیا ہے، اضافت په جدا معنا کیا ہے. څه معنا تلخیص المفتاح؟ یعنی دا تلخیص ته ملخص ته، چا ملخص ته، یعنی د چا مختصر ده، د مفتاح کتاب مختصر ده، دا اضافي معنا ده. تلخیص المفتاح ملخص د مفتاح،
یعنی مفتاح نه مختصر ده. څنګه مفتاح کې ذاتی خبرې وایي لرې کړې، ګرانې خبرې وایي لرې کړې، بس دا یې لرې کړې، ملخص مختصر شو دی مفتاح. دا یې اضافي معنا. تلخیص المفتاح مختصر دی مفتاح، چې مفتاح مختصر. ای معنا لقبی ده، د کتاب نام ده تلخیص المفتاح. چا کتاب ده؟ محمد ابن عبدالرحمن کیسوینی، خطیب د دمشق مسجد کې. واغنیت بالمصباح عن المصباح، دا متول تعریف کوي چې دا مې ډېره قیمتي شرح کړې وه. واغنیت بالمصباح عن المصباح، دا اغنیت ضمیر څه ده؟ دا د تلخیص ته راجع ده، دا معنا ده. واغنیت د تلخیص مې بے پروا کړی و. اغنا معنا یو سړي بے پروا کول، چې ته غم مه کوه مړه بس ته راځه سبق وایه ډوډۍ به میلاوېږي، دا دې بې غمه کړه. اغنیتو دا مې بې غمه کړی و، دا تلخیص. بالمصباح د سحر په رڼا، انل المصباح د لالټین نه، یعنی دا متول داسې و لکه د سحر رڼا. سحر رڼا خو نور وخېږي بس ټول دنیا رڼا شي. مصباح خو لالټین ته وایي، یا خو لږ رڼا کوي. مراد تینا عام حاشیې دي یا بل چا چې کتابونه لیکلي په تلخیص باندې، دغه بیا لالټین حیثیت لري لکه لالټین. خو ما خو متول کتاب لیکلی او دا خو د سحر رڼا وه. واغنیتو ما د تلخیص بېغمه کړی و. بالمصباح د سحر په رڼا، عن المصباح د لالټین نه، چې نورې حاشیې ماشیې یا چا شرې لیکلي. خلاصه دا اغنیتو ضمیر څه ده؟ دا مې تلخیص ته راجع ده. او وروسته دوه عبارته نور دي، استاره و معانیه، تلخیص ته راجع دي دا ضمیرونه. دا نور چې دي، دا نور ما ضمیرونه دا د متول ته راجع دي. واغنیتو ما بېغمه کړی و دا تلخیص، یعنې دا تلخیص ته راجع ده. بالمصباح د نور په رڼا چې متول ده، عن المصباح لالټین نه، چې نورې حاشیه نورې شرې دي. و اودعتو غرایب نکتي، دا ضمیر اوس متول ته راجع ده. هغه مخکې اغنیتو ول تلخیص ته راجع و، دا نور اوس متول ته راجع. و اودعتو ما ایښي و په متول کې غرایب نکتي، نادرې نادرې نکتې. نکت جمع د نکتې ده، دا ماخوذ ده د نکت فی الارض، چې ما ځمکه وګروله په لرګي. لکه لرګی سړی واخلي داسې داسې پکوي. چې کله سړی سوچ کوي یا فکرمند سړی یا د بوډاګان خلک څي لاس کې لرګی نیولی یا ځمکه ګروي، نو ځمکې کې زخم وکړي که نه، یعنې زخم ځمکه پرې کړي. غرایب جمع د غریب ده. غریب نادرې خبرې ته وایي. نادره چا ته وایي؟ نادره دې ته وایي چې عامو خلکو نه نار وې، چېرته یې ونیم سړي نه یا کیسه وار وې، عامو خلکو نه چې نار وې، نو دا معنا. واودعتو ما ایښي په دې متول کې غرایب نکتین، نادرې نادرې نکتې. نکته یې مسئلې ته وایي. لغت کې خو نکته دې ته وایي چې دا ماخوذ ده نکت فی الارض، چې ما ځمکه وګروله په لرګي. مراد یې څه ده؟ نکتې. نادره مسله، ناڅاپه مسئلې ته وایي نادره، چې د هر چا ذهن نه ورځي. نکته ولې ته وایي؟ ځکه ذهن زخمي کي، ولې ډېره جوړه خبره وي چې ته ذهن هغې ته رسوې نو دماغ دی لکه ګویا تا ذهن زخمي کړ. لکه نکتې سره ځمکه زخمي کېږي چې ځمکه ګروي، داسې د باریکې مسئلې سره ذهن زخمي کېږي که نه. اوس چې ته وې فاقای تونای من حیث وهیه، نو خو ذهن نه زخمي کوي، بس پروت یې شپې او ورځې ګرځي، بس خوراکونه کوي او بار بازار کې ګرځي، حلوې ملوې خوري او دارنګې چې دا بس سبق نه وایي. یعنې د وفاق والا یو سبق نه وایي، ټوله ورځ داسې ګرځي، دا کوړه په ډک ده مدرسه، سبق ول څوک نه یا هسې ګرځي را ګرځي. ماښام نه ماسخوتن چې تېر شي که نه،
بس 10 بجې کېږي ټولو بسترې سمې کړي ودی. دا خو شوق نه زړه کې کنه چې تا زړه کې علم سره مینه وي ته به 10 بجې چېرته وده کېږي. یعنې موږ چې طالبانو 2 بجو پورې به ویښو ولې سبق باندې پوهېدلو او شوق مو چې موږ کمال حاصل کړو 2 بجې پورې به ویښو مطالعه به مو کولې زاړه سبق به مو ځان سره اړول چې وفاقه یې نو څه کوي هغه هسې عمر تېر کړی زړه یې نه ورته کېږي بیا چې وشي ته تا زړه نه کېږي یا به خامخا 10 بجې وده کېږي چې زړه دې نه کېږي بیا دا شو. و اوداتو ما ایښو په دې متول کې غرایب نکتین نادرې نادرې باریکې خبرې چې ذهن تاول زخمی کی داسې خبرې وي. متول خو د علم دریاب ده. سمحت بیلنزار چې سخاوت کړو جادت سمحت په من جادت سره چې سخاوت کړو بي په دغو نکتو الانظار انظار جمع د نظر ده. نظر فکر ته وایي فکر دلیل ته وایي. منطق کې فکر تعریف ته وایي یا دلیل ته وایي دې ته فکر وایي. هو النظر والفکر تعریف او دلیل. تعریف سره سره تصور دي شي حاصلې دلیل سره سره تصدیق په مسئله حاصلې. لکه اوس حج تعریف سره احرام دا طواف تا وقوف تا دا تعریف سره دې سره تا حج تصور وکړه کنه مخکې حج تا ته مجهول و چې حج به څه شی چې دا تعریف ته وکړه نو د حج تصور دی وکړه بالکنها په اجزاو سره تا تعریف وکړه تصور دی وکړه چې حج کې دا شیان دي کنه یو نیت ته احرام یو طواف ته ایو عرفات باندې وقوف ته دغه تعریف سره د حج تصور تا وکړه بالکنها په اجزاو سره بس دغه اجزا دي کنه لکه انسان تعریف ته کې پیوانه ناتیک سره بس دا اجزا دي بالکنها دا معنی چې په اجزاو دي شي تعریف وکړي اجزاو سره ته د حقیقت ته ورسې. یا مثال او دستا ته وایي د تعریف ته لاسونه مینځي مسکه مخ مینځي خپې مینځي دا د اودس تعریف شو. دې سره د اودس تصور وشو بالکنها په اجزاو سره ته د تعریف وکړي چې یو جزء دا ده یو دا ده یو دا ده یو دا ده دې ته وایي تصور بالکنها. تصور دې شي وکړي بالکنها په اجزاو سره یعنې دا اجزا دي کنه یعنې دا ټول شیان دي. دا تخته چا ته وایي بس دغې دړې ته وایي دا خپې ته وایي دې خپې ته وایي هغه خپې ته وایي هغه خپې ته وایي بس دا تصور بالکنها دا تعریف دی. یعنې تا تصور دې دی وکړو بالکنها په اجزاو سره بس دغه اجزا دي کنه کنه منع کېږي اجزا. ایو تصدیق ته چې ته په مسئلې تصدیق کیا قیامت حق ده یعنې دا مسئله ده قیامت حق ده عذاب د قبر حق ده دا مسئله ده کنه دې مسئلې باندې ته تصدیق کیا چې عذاب قبر حق ده قیامت حق ده پل صراط حق ده داسې جپسې دغه تصدیق به ته په دلیل حاصله لکه عذاب قبر ولې حق ده ځکه مونږ ته رسول الله مبارک ویلي کنه صلی الله علیه وسلم قرآن بیان کړی دی نو دا نبی مبارک ویلي دي الصادق المصدوق رښتنی ده الله یې مصدوق ګرځولی ده الله یې تایید کړی ده چې دی رښتنی ده معجزې ورکړي دي کنه کومه خبر چې وکړي الصادق المصدوق رښتنی سره چې الله ویلي چې دی رښتنی ده یقیني وي نو به دا ټولې مسلې یقیني شوې چې عذاب قبر حق ته جنت حق ته پل صراط حق ته ځکه دا مونږ ته ویلي دي الصادق المصدوق دا صغرا صادق انسان المصدوق چې الله یې تایید کړی دی چې دا رښتنی ده په معجزو کومه خبر چې وکړي صادق المصدوق حق کی نتیجه یې دا ورکړه چې بس دا خبرې حق دي چې عذاب قبر حق ته جنت حق ته جهنم حق ته پل صراط حق ته الله وایي بیا الله خو ته درواغ نشته هلته محال دي دا ممتنع دي کېدای نشي چې الله درواغ ووایي کېدلی نشي دې ته ممتنع وایي چې یو شی کېدای نشي دا ولې سمحت به الانظار
چې سخاوت کړو په دې مسلو الانظار تعریفات و دلائل ووشخته بلطائف فکر سبقتها ید الافکار ووشخته دا متول تراجع ده دا ضمیرونه متول تراجع دي هغه یو اغنیت او تلخیص تراجع دا نو ټول متول تراجع دي ووشخته دا متول می خایسته کړو بلطائف فکر په فکرو باریکو لطیف منه باریک خبره ته لطیف وای چې زړه خوشاله ځکه ورته لطیفه وای لطف خو خوږوالی ته وای لطایف باریک خبره چې دې ته لطیفه وای ځکه زړه ور سره خوشاله اچھا زړه وفاقي زړه چیرته نه خوشالېږي ها پوهېږي نه بیا چې باندې خوشالېږي دیوبند وال زړه خوشالېږي چې دیوبند علم حاصل کړی هغه وال زړه ور سره خوشالېږي ډول خو زړه نه خوشالېږي دا سپینې سترګې خوري وزرونه دی هېڅ پته نه پته نه ورته لګي سپینې سترګې چې وخورې هېڅ باندې به نه پوهېږي نه به خوشحال شي واړ عمر نه به په سبق باندې پوهېږي واړ عمر نه به دې زړه کې څه خوشحالي راځي دلیل یې څه ده چې ته 10 بجې وده کېږي خوشحالي نشته که که خوشحالي بیا به ته 10 بجې وده کېدې نه 10 بجې نه به ته تر 3 بجې ناست ښه دي ووشختو ما دا متول ښایسته کړی و بلطائف فکرین په نرمو کړیو باندې فکر جمع دی فکرې ده فکره د غوږ کړیو ته وایي په دې ملا کې دا ملا کې کوم دا ډوکی ده دا چې تر ځایه تللی حیوان کې غویي کې یا بیزه کې کړی دغې ته وایي فکر د کړیو ته فکر وایي یو بل سره داسې نښتي دا ډوکي دا ډېر نازکي منځ کې تار تللی یو نری تار یو نه تر اخیر تللی که دا تار لږ وخوځېدی که نه یا پرېښه باز به پروت یې په کټ له سره به پانه شي ټول عمر دا ګوره جي ووشختو ما ښایسته کړی و متول بلطائف فکرین په باریکو کړیو باندې دا کړی وې پکې د سرو زرو سبقتها ید الافکار هلکه دا کړی خو په سپینو زرو نه جوړیا یا سرو زرو نه بیا دا چا ولې کړي وو دا سپین زره سره زر دا خو به ولې کوي زرګر که نه بیا به داسې کړی کوي دا چا ولې کړي وو سبقتها چې ولې کړي وو دغو لره ید الافکار لاسونو د دلایلو دا دلیل ولې کړي وو که سړی صاحب دلیل ګرانه مسله ولې کیا لکه اور چې غوړي ولې کي ووشختو ښایسته کړی مې و دا متول بلطائف فکرین په باریکو کړیو باندې لکه کړی خو سرو سپینو والي داسې سره نښتي که دا چا جوړې کړې وې دا کړی وایي سبقتها ولې کړې وې دغو لره ید الافکار لاسونه د دلایلو دا دلایلو لاسونه چې دي دا سره او دا سپین دا ولې کي چې ته صاحب دلیل علم د کلک علمي نو کاڼي به ولې کیا یعنې کاڼی به ولې کې ګرانې خبرې به تا ته ولې شي تا ته به اسانې ښکاري فکرې سره سپین دا به ولې شي ولې لکه اور باندې چې شی ولې کړي دا ښه بلطائف فکرین په باریکو کړیو سبقته چې ولې کړې وې دغو لره ید الافکار لاسونو د دلایلو ثم رأیت الکثیر من الفضلاء والجمع الغفیر اوس دی وایي چې شا بیا متول دومره قیمتي و بیا خو ته تونای شوې که نه چې متول دومره قیمتي و ته تونای شوې نو بیا لا اوس څه غواړې چې بیا مختصر لیکې دا خو تا سره لکه ښه ډېر ټیم ده وظیفې دې وغوښتې بیا ټیم شته تا سره ښه ډېر اوس متول دومره کتاب دا تعریفونه وکړه ولا بیا مختصر معنی لیکې بیا څه دپاره لیکې په متول کې تلخیص کیا مختصر کیا ہے څه دپاره مختصر کیا دی وایي سړیا طالبان خو پرېږده غټ علما نه په پایده په متول غټ علما نه په پایده هغو هم ناستو بې مراده ناستو نه شوی رسېدی متول ته متول کې داسې علوم پراته دي وینې
مونږ خو ویلې دي بار بار درس کړي مو دي تاسو خو نه وایو په فاکیان چې نه خبرېږي چې نه خبرې دا ګور ثم رأيت الكثير من الفضلاء بیا ما ولید ډېر فضلا مې ولید یعنی صاحب فضیلت معنا صفت فضیلت صفت ته وایي چې هغې سره ته لوی سړی ګڼلی شي ثم رأيت الكثير من الفضلاء بیا ما ولید ډېر فضلا صاحب فضیلت صاحب د صفاتو د علمونو خلق مې ولیده والجم الغفیر ډله مې ولیده یوه ډله مې ولیده په درې کسه وایي نه سړی الغفیر مخ ته یې ځکه پټ کړی و دومره ډېر و الغفیر چې مخ ته یې ځمکې پټ کړی و دا ما ته راغله او ما ته دا خبرې شروع کړې چې حضرت داسې ده او داسې ده او په دې خو موږ نه پوهېږو خو ستا دې کې لږ تلخیص وکړی مختصر دې کړی چې موږ ته فایده ورسي که نه دې باندې خو موږ نه پوهېږو دومره ګران دې لیکلی ده حالانکې دا 600 کاله مخکې 600 کاله خو مخکې ډېر غټ خلک پراته وو لوی ذهین خلک وو خو بیا یې هغه یو هم دغسې ورتېله ثم رأيت الكثير بیا ما ولید ډېر من الفضلاء صاحب صفت والجم الغفیر ډله الغفیر چې مخ ته یې ځکه پټ کړی و دومره غټه ډله وه من الاسکیاء ته به وایې چې دا بیزو والو چې بیزې به چرولې نه سړیه من الاسکیاء تیز خلک و ذهین ذکي تیز سړي ته وایي یو ذکاوت ته یو فطانت ته ذکي سړي ته وایي چې دا کلک تیاری لاخذ ما یرد علیه هغه خبرې ټینګې زده کوي چې د په دماغ واردېږي بل څوک وایي دا غوږ ورته نیولی تیزې زده کوي بیا دې ته ذکي وایي فتین دې ته وایي فتین چې مطالعې کې تیز یا چې مطالعه کوي نو سیده خبرې ته رسي دا مطلب دې ته بیا فتین وایي نو دا وایي هغه ډله نه وه علما وله من الاسکیاء ذکیان خلک وو تیز خلک وو جودة الذهن لما يرد عليه جودة الذهن چې تا ذهن کرئ لما يرد عليه یو مسله پره چې په واردېږي یعنې ده باندې داسې نازلېږي بلې وایي یا د غوږ ورته نیولی جودة التهیؤ الذهن کره تیاري د ذهن چې کره تیاري ذهن لاخذ ما يرد عليه یو خبره پاره چې په ده باندې واردېږي یعنې بلې وایه دا یار وي هغې ته دا پوره تیز تیاری سیده اخلي داسې دې ته ذکي سړی وایي فتین هغه چاته وایي چې دا مطالعه کې تیز وي یعنې ذهن تیز رسي خبرو ته حاجي ما داسې کیسه وکړه والجم الغفیر ډله غټه الغفیر چې مخ ته یې مځکې پټ کړی و من الاسکیاء تیزو خلکو نه داسې نه چې ته وایې چې عام خلک وو تیز خلک وو هغه راله غټ علما وو چې ویله تا ته یسألونني سوال یې کولی مانه سوال کې عاجزي وي التماس کې برابروالی سوال کې عاجزي سائل جان کمزور ہے ګڼي اتا التماس کې جان برابر تا سره ګڼي خو خبرې دی یسألونني مانا سوال کولی په عاجزي سره څه شي سوال یې کوو صرف الهمت ویلی چې حضرت د خپل همت اراده اتا ته چې کوم الله وس درکړی ده دا وګرځوه څنګه وګرځوه نحو اختصاري یا دا متول مختصر که که نه دا خو ډېر اوږد مونږ کله په دې باندې پوهېږو یسألونني مانا سوال کولی صرف الهمت همت ارادې ته وایي اراده ما ته همت وایي دا معنا یې هم ده بل همت یغ صفت روح ته وایي نفس منه روح د روح یو صفت ته وایي کوم صفت ته وایي ی روح هغه صفت ته وایي تتبع غلبة انبعاث
د نفس یخ صفت ته وایي روح تتبعها چې ده پسې رواني څه شی پسې رواني غلبة انبعاث غلبه د بیداري ډېر سخت بیداري دې ته وایي همت نو همت خو ارادې ته هم وایي یوه معنه ده بل حالت لنفس دا د روح یو صفت ته تتبعها داسې صفت ده چې دې پسې راځي غلبة انبعاث تیزی د بیداري سخت بیدار اوسي هر وخت بیدار اوسي وده مده نه دا وایي یسألونني معنی سوال کوله صرف کلمته ګرځول د ارادې نحو اختصاري په طرف کې اختصار د متول چېرې دا مختصر کړه ول اختصار امانه سوال کوله صرف کلمته یسألونني صرف کلمته ويسألونني الاختصار دا په صرف کلمت باندې راځي امانه سوال کوله اختصار د بندیز چې دا خپل روح ته چې دا نفس دا بند کا په چې بند کا په دغه بند وساته چې خالی معنا کوا او د عبارت نه د پرده اوچتوا چې مقصد واضح شي بس دا نور باریکات چې متول کتابی دي دا ما پکې وای ما نه سوال کولای صرف کلمته چې د خپل اراده دی را وګرځوا نه خو اختصاری په طرف ته اختصار دی متول ول اختصار اما نه سوال کولای چې ته کسر وکړه زړه نفس بند کا په چې بند کا الله بیان معنی په بیانولو د معنی د متول انا په بیانولو د معنی د تلخیص دا نفس بند کا خالی په دغه بند کا چې تلخیص معنا کوا وکشف استاری اکولا و پرده تلخیص نه بس دومره کار کا دومره ډېر اوږد مه چلېږه دا تا چې متول کې ویلي دي دومره ډېر مه چلېږه یسألوني معنی سوال کولی الاختصار چې جان بند کا الله بیان معنی په بیانولو د معنی د تلخیص لازم تلخیص ته راځي ده وکشف استاری په کلاوولو د پردو د تلخیص بس خالی پرده ترې نه لرې کوه متن نه چې مونږ په مطلب ورسو بس دا وایي دا ولې دو کول داسې دا سوالونه ولې کول وایي لما شاهدوا من أن المحسنين قد تكاثرت هممهم عن استطلاع توالي أنواره وتقاعدت عزائمهم عن استكشاف خبيات أسراره وجه دا چې دو مشاهده کړې وه د طالبانو دو غټو غټو علماو مشاهدو دو لیدل چې لیدل من أن المحسنين قد تكاثرت هغه خلک چې علم حاصلول غواړي زده کول غواړي قد تکاثرت هممهم دو همتونه کوتا دي همت یې اړولی ده قد تکاثرت هممهم دو همتونه ارادې کوتا دي د چیز نه کوتا دي ان استطلاع توالي انواري چې ځان خبر کی په چمک د انوارو د متول انوارو باندې نشي ځان خبرولای دا معنا من ان لما شاهدوا دو مشاهده کړو من ان المحسنين هغه خلق چې محسنین یعنی اراده د تحصیل کوي چې مونږ علم زده کړه محسنین چې اراده د تحصیل کوي یو دا لیدل شاهدوا لیدل چې لیدل چې ان لما شاهدوا دغه طالبانو دا لیدل دغه علماء من ان المحسنین هغه خلق چې قصد حصول کوي چې مونږ علم زده کوو قد تکاثرت هممهم کوتاه دي هممهم د دوی اراده کوتاه دي چانه کوتاه دي ان استطلاع توالي انواري د ځان خبرولو دي چمک ته انوار دي کتاب دغه متولول انوار نه دي دا چمک دي نه دو کوتاه دي نه شي دا کولای دا ګورئ من ان المحسنين هغه خلق محسنين چې قصد تحصیل کوي زده کول غواړي قد تکاثرت کوتاه دي هممهم د دوی اراده ان استطلاع توالي انواري د ځان خبرولونه چې دو ځان خبر کی توالي انواري په چمک ته انوارو د کتاب د چمک باندې دو نک پويږي همتونه کوتاه دي بس وتقاعدت عزائمهم ناس تیرا دے دوی
عزم پخې ارادې ته وایي، یا عزم ارادې ته وایي یا پخه اراده ته عزم وایي. تبلیغ وایي چې عزم وکړو پاسو چیرې به څوک ورکوي. دا ګوره وتقاعدت ناستې ناست عزایمون پخې ارادې دو ناستې دي. چا نه ناستې دي؟ ان استکشاف خبیات اسراري د کولاوولو د پټو اسرارو د کتاب متول. هغه پټ اسرار نه دي، رازونه هغې نه دو ارادې ناستې دي، نشي بس نا امیده دي. وتقاعدت عزایمون ناستی ارادې د دې علماء د طالبانو د محصلینو چې تحصیل اراده لري، ناستی تقاعدت عزایمون پخې ارادې د دوی ناستې دي. ناستې چا نه ناستې دي؟ ان استکشاف د پوره کولاوولو خبیات اسراري پټو رازونو د دې متول. دو پټ رازونه د متول چې دي هغې نه د دو عزمونه ارادې ناستې دي، نه امیده دي. لکه سړی سبق وایي که نه، او بس محنت نه کوي او اخوا دی بیا نه امیده شي، بیا کله ګنټه کې یا کله نه. مطالعه خو په ده حرامه یا خو نه کوي، ځکه چې شوق ترې نه وي، پوهېږي نه، بیا به څه شي مطالعه کوي، بیا خو یې نه کوي. بیا به کله ګنټه کې یا کله به نه، کله به پټېږي، کله به حاضري ته غوږ نیسي. که نن حاضري اخلي هلته داسې اکوړي کې که حاضري اخلي بیا به زه پکې ناست یم، که حاضري نه وي بیا وځي. چې حاضري چې غیر حاضر مې نه کړي دې پاره پکې کښېني. ولې دا وفاقیان دي که نه تونیان دي، بس دا خو نه پوهېږي نو شوق یې نه وي، شوق یې نه وي که نه. وقت وتقاعدت ناستې عزایمون پخې ارادې دو ناستې دي. ان استکشاف د پوره کولاوولو خبیات اسراري پټو رازونو د دې متول دې نه ناست دي. بله دا ده ځکه د ملګرو ویله چې یاره ته دې کې تلخیص د هغه څه ده، دا متول دا مختصر که مسلماني ترې نه جوړه که. دا خو دغسې کیسه ده، څوک نه پوهېږي په محصلین طالبان چې اراده د تحصیل کوي هغو همتونه ناست دي، نه خبرېږي په دې انوارو باندې نه پوهېږي. دو عزمونه ناستې ارادې ناستې دي. ان استکشاف خبیات اسراري د پوره کولاوولو د پټو اسرارو د دې متول. دې وجې دوی ویل چې مختصر معنی ولیکه یوه وجه. بله وجه ورته وایي، بله وجه دا ده چې وان المنتحلین قد قلبوا اهداک الاخذ والانتهاب ومدوا عناک المسخ على ذلك الكتاب. دا بله کیسه ته کوي. وی بله دا د منتحل خلق راغلي وو. منتحل دې ته وایي چې لوټ مار کوي، انتحال دې ته وایي چې لوټ مارې شروع کړی. هغه لوټ مار علما راغلي وو، هغه په دې متول داسې پراته وو، دا کسي به ورته نیولي وو. خو دې څه شي کسي ورته نیولي، سترګو کسي به داسې ورته نیولي وو چې غلا ونه وکړي. پردي کتابونه غلا چې غلا وکړي چټونه به یې اوږده کړي وو، داسې څه شي چټ به یې اوږد کړی وو، د مسخې چټ چې په دې متول کې مسخه وکړي. مسخه دې ته وایي چې اخوا دې خوا اخوا دې خوا څه ترې نه لرې کړي، چې راوړي او خپل کتاب ترې نه جوړ کړي. لکه آس ښکاري نه دا کتابونه خلک لیکي، هېڅ چیز پته نه ورته لګي، به نقل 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 نقل. بیا یې وایي چې زه مصنف یم، او وفاقیان خو په چیز پوهېږي نه چې دا مصنف ده که نه ده. ما ورته ویل خو ته مصنف یې، دا طالبان چې دي دا د ترمیزي مصنفین اوس کې دی چې تا دوره لا نه ده کړې. ولې؟ ځکه چې اردو شعر دي که نه دیوبند لیکي هغه ته توره شه، ورته توره شه، نقل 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 نقل. کال ودي ترمیزي شعر به تا لیکلي، دوره به دې لا نه یې کړې. اشارح پوهې ته دلته یو عالم د نامې نه اخلو، یو مسلم وکړه شرح 15 جلده 15 جلده انې مسلم درس کړی ده. ما ورته ویل ما دا یقین ده چې دی به د مسلم خطبې ترکیب نه وکړي، ترکیب بیا نه وکړي. دی یو ځل به چېرته اورېدلی یا کوړي کې که نه، لکه مونږ یو ځای یا به نه یې اورېدلی. خو ده 15 جلده شرح وکړه. دیوبند کې د ټول علماء هند
لوی امام علامه شبیر احمد عثمان هغه په ټول عمر کې د مسلم 2 جلده سره وکړه، په ټول عمر کې 2 جلده، دا په کال 2 کې روباسل 15 جلده څنګه روباسل بس. او دا خو یو شی تاسو چې خدای تاسو ته دوره نصیب کړي، کتاب الطهارت ترمذی کې، مسلم کې، بخاری کې، هر چیرته بس ته کتاب الطهارت کلاو که کنه اردو شرح خو ډېرې دي، بس ورته توره شه و نقل کوای نقل کوای نقل کوای نقل کوای به شرح ولیکې کنه. هلکه هلته یو طالب ده چېرته ده پیر سباق کې ده کنه، مولوي صاحب مدرسې کې ده، ډېر تکړه ده کنه مړه، لا 5مه درجه وایه ترمذي شرح ولیکل لا 5مه درجه وایي هغه ترمذي شرح لیکلې ده. ما کور شین ته دا ډېر تکړه سړی ده دا سره خو اسانه دي چې بس کتاب کلاو پردای علي نقل کوای دا خو هر سره ماسټر مصنف ته آی ترمذي شارې ده، هر سړی ده موجودي خو ګرام نه ده لګول و ان المنتحلین په تحقیق سره لوټ ماروال خلک بله وجه دا وه چې وان المنتحلین لوټ مار خلک قد کلبو دو را ګرځولي وو احداق الاخذ کسی د اخذ د سترګو کې کسای کنه دا اخذ یې د غلا ول انتها به د لوټ مار دغه کسی داسې نیولي وو متول ته غلاګانې ونه کولې وینه وان المنتحلین هغه لوټ مار وال خلک انتحال منه لوټ مار قد کلبو دو را ګرځولي وو احداق الاخذ کسی د اخذ اخذ بنا اخیستل غلا کول ول انتهاب ادي لوټ مار تا کسی داسې متول ته نیولي غلاګانې ونه کولې. هلکه دا پردي خلک تا متول نه غلاګانې کوي، خو روغ دین اختصار وکړه، مختصر معنی ولیکه مزیداره، به دا غلاګانې بند شي. تا متول نه غلاګانې کوي، یو ځای نقل کوي ته نه بل ځای پټوي ته نه، مقصد دا چې دا مونږ ویلې دا به کتاب ته نه جوړي، خو بس تی ونه جوړ که خپله باندې مسلماني ولیکه چې دا لوټ مار ختم شي. وان المنتحلین غلاګر لوټ مار وال خلک قد کلبو احداق الاخذ راړولی وو کسی د اخذ د اخیستلو کسی ول انتهاب د لوټ مار ومدو اوږده کړي وو آناک المسخ چټونه د مسخ چټ چې ده که نه دا سړی کله سړی داسې اوږد کي څنګه اوږدی داسې اوږدی یا نوري که ننور اته سترګې ونه بچیانو داسې به وکړي یا داسې سپوږمۍ وینې ته ګورې وینې نه اول ورشپې ولئ نو بس داسې به دې کړي چېرته ده یاره دا سپوږمۍ په دې خوا به ګورې دې ته وایي چټ اوږدول. قد کلبو ومدو اوږده کړي وو احداق الاخذ آناک المسخ چټونه د مسخ دا چټونه یې اوږده کړي وو مسخ یې کوله مسخ دا معنی متولی وو ورانولی یو ځای ترې نه راخله بل ځای ترې نه راخله دا مسخ وایي مسخ ونه کشي باندې لاس تېر کړي خراب یې کړي دا مسخ یې چې چمړه ترې نه واړی دې ته مسخ وایي ځکه وایي ومدو اوږده کړي وو آناک المسخ چټونه د مسخ چې وران کې یو شای چمړه ترې نه واړی نو اوږده کړي وو چټونه د مسخ علی ذلک الکتاب په دې متول بس مسخ یې پکې کوله که نه یو ځای ترې نه راواخله نور درې که بل ځای ترې نه راواخله نور درې که دې ته مسخ وایي که نه په پوهېږو که نه وکنت عذبا هذا الخطر صفحا واتوي دون مرام کشحا علما مني لان مستحسن التبع باسرع مقبول الاسماء عن اخره امر لا يسوى مقدره البشر وانما هو شان خالق القوى والقدر بلا وجه وداده او دفع د سوال کې سوال دا چې بیا خو به دې کتاب لیکلی لکه دا غلاګر و دغه غلاګانې کولې یوه بله دا ده چې تا نه مطالبه کوله علماو جمع غفیر راغلی و غټ علماو مخکې ځمکې پټ کړه تا ته یې ویل چې سړی دا متول مختصر که بس بیا خو به دې لیکلی نو زر چې غلاګرو نه دې جان بچ کاوه او علماو تر تېره چې دا متول نه مختصر جوړ که مونږ نه په پوهېږو بیا خو به دې زر لیکلی مختصر معنی وایي نه نه سړیه زه خو شرمېدلم
څنګه شرمېدلې وی وکنت اضرب عن هذا الخطب وکنت اضرب ما مخ اړولی عن هذا الخطب دغ بوج نه دې چټي نه ګنې وتړې که نه چټا ترې نه جوړ د هوټ پیټی وکنت اضرب عن هذا الخطب ما مخ اړولی دغ پیټي نه صفحا په اعراض کولو سره اعراض مې کوو چې نه شو کولی سړی بس دغه متول مې لیکلی ده نه شو مسلماني لیکلی وکنت اضرب په تحقیق سره ما مخ اړولی عن هذا الخطب دغ بوج نه چې اوس مسلماني به بیا لیکو صفحا په اعراض کولو سره ما دا نه شو کولی و اطوي دون مرامیم کشحا انغښتی مې دې خوا دې مراد د دوی نه کشحا تشي لره دا تشی مې نغښتی دا مثلا دلته په طالبانو هغو به ویله چې جي دا کتاب به دې کړی و که نه یاره دا متول به دې مختصر کړی و نو ما به دا تشی داسې راوګرځاو چې نه شو کوی سړی مونږ خپله بیمار وو مونږ دا لیکلی شو چې ته اوس وایې چې مسلماني ولیکه نه شو لیکلی و اطوي نغښتی مې دا تشی چې ونغاړي داسې یعنې داسې روپېسې و اطوي نغښتی مې دون مرامهم دې خوا دې مراد دی دوی نه دو مراد خو دې خوا و دلته ناست و چې دا کتاب ولیکه ما دې خوا ترې نه نغښتی دا تشی اطوي نغښتی مې دون مرامهم دې خوا دې مراد دی دوی نه دو خو دلته ناست و دا کیسه یې ورته کوله ما دې خوا مخ ترې نه اړولی چې نه شو دا لیکلی دا ګوره وکنت اضربو زه چې وم اضربو اعراض مې کولی عن هذا الخطب دغ بوج نه دغ چټي د ګنو نه صفحا په اعراض کولو سره و اطوي نغښتی مې دون مرامین دې خوا دې مراد دی دوی نه دو مراد دې خوا ما دې خوا نغښتی مې دون مرامین دې خوا دې مراد دی دوی نه کشحا تشي لره یو سړی چې تا ته خبره کوي که بیا ته به نه بس بیا دا خبره کوي که مقصد دا ګورې بس داسې روان شي ده ته پوره خبره نه وکړي هغه خو تا ته راغلی که نه کیسه ته کوي شیر حضرت داسې ده او داسې ده داسې ده نو تیار وي نه داسې ګورې داسې بیا ده کیسه لا پوره کړې نه چې روان شي په دغه لینډ دا لې لاړ شي دا دلته ولاړ پاته شي دې ته کشح وایي چې تشی ترې نه بدل کړي و اطوي نغښتی مې دون مرامیم دې خوا دې مراد دی دونه کشحا تشي لره وی دا ولې ښه کار نه کوې دو غریبان تا ته کتاب ولیکه او دا متول نه خلک لوټ مار کوي بل مختصر یې که همونږ پوهېږو نه نو تا دې ښه کار کوې اعراض کولی دی وایي وجه دا ده چې داسې یو کتاب لیکل چې ټول خلک یې خوښوي او ټول غوږونه یې قبلوي اول نه تر اخیر دا یو داسې کار ده چې طاقت بشري نه باره ده یعنې دې کیسې نه ما ځکه مخ اړولی چې ما ته علم وکړه چې داسې یو کتاب مستحسن الطبایع چې ټولو طبیعتونو خوښي هغو خوا ته دا کار ښایسته ټول طبیعتونه یوه داسې یو کار چې ټولو غوږونو ته مقبولي هر څوک یې چې اوري نو مقبولي دا امرون دا داسې یو کار ده چې دا طاقت بشري نه باره ده دا نشي کېدی که ته هر څومره غټ عالم شې داسې کتاب چې هر چا خوښي داسې نه کېږي څوک چا به خوښي څوک وایي مړه تا یې څنګه لیکلی دا دغه ده څوک په حسد کوي څوک په رښتیا وایي څوک په پوهي دا هغه مختلف خلک یې که نه ځکه وایي علم مني دا مفعول له ده وایي دا مخ دې ولې ورته نه اړولی اعراض دې کولی دا خو ته ګنډپور نه اخوا شوې چې تا مخ دې اړولی ښه کار نه دی مخ اړولی داسې څوک کوي ګنډپور استاد دا وایي علم مني دا وجه دا وه چې ما ځکه اعراض کولی دا مفعول له ده علم مني له وجې د علم د معنی لأن مستحسن الطبایع ښایسته کار الطبایع د ټولو طبیعتونو بې اصله د ټولو چې ټول طبیعتونو خوا ته یو ښایسته کاري یعنې چې دا ښه ده لأن مستحسن الطبایع ښایسته کار د ټولو طبیعتونو بې اصله ټولو بتمامها و مقبول الاسما چې داسې کار مقبول الاسما چې عام مقبولي ټولو غوږونو خوا ته
هر غوږ یې په خوښې اروي ان آخره ای ان اول الاخره اول نه تر اخیر دلته پټ کې ان اول الاخره امر دا داسې یو کار ده لا یسع مقدرة البشر دا طاقت کې نه راځي د قدرت بشري لا یسعه دې طاقت نه ویني مقدرة البشر قدرت بشري دا بشر طاقت کې نه ده و انما وشانه خالق القوا والقدر دغه کار چې هر چا خوښي شان خو خالق القوا والقدر دا صفت یغ ذات تا خالق القوا چې د دنیا قوتونه پیدا کړی دي والقدر قدرت پیدا کړی دا انتا ته قدرت دردا ما ته اراده دنیا ته قدرت ورده الله پاک دا د الله شان ده داسې کېولای شي مونږ تاسو وس کې دا نشته چې ټول خوښي ټول طبیعتونه ثنا وایي ټول غوږونو خوا ته مقبول کاری الامر دا داسې کار ده لا یسعه طاقت نه ویني دې لره مقدرة البشر قدرت بشري و انما هو نه ده بلکې دغه کار شان خالق القوا دا صفت هغه ذات ته خالق القوا چې پیدا کوونکی د قوتونو ده دنیا قوتونه پیدا کړي والقدر قدرتونو ده بله وجه وایي بله دا ده چې دا داسې وخت و چې دا یې تونیانو وخت و وایي څنګه تونیانو وخت و وایي داسې چې څوک پولیس ته تللی و څوک فوج ته تللی و چا دوکانونه چا سیګرټ چا نسوار دا ټول په نورو کیسو اخته و دغه علم اوبه وتلی وې دغه علم اوبه وتلی وې دا دی وایي دا موجود ده علامه طفتازاني دا وایي چې د دې فن اوبه وتلی وې اوبه یې نه وې چې اوبه یې نه خو ونه وچه شي که نه خرابه ترابه شي دا دا لا وایي دا څه خبر ده چې 200 کاله به بیا دا خلک راځي دا مونږ تاسو دا ګوره نو بله دا وجه ده چې ما ځکه کتاب نه لیکلی مسلماني وایي نه هذا الفن دا فن څه ده بلاغت وال قد نذب اليوم ماؤه وچې شوې وې په دغه زمانې کې ماؤه اوبه یې وچې وې اوبه یې نه وې اوبه یې نه وې څه معنی چا نه زده کاوه نه چا خو ته دا اوبه وې چې د فن ته د اوبو ورکړي تازه شي وایي نه هذا الفن او په تحقیق سره دغه فن څه دی بلاغت قد نذب اليوم وچې شوې وې په دغه زمانه کې نذب اليوم په دې زمانه کې څه شوې وې وچې شوې وې ما اوبه یې وچې وې چې اوبه نه وي فصل چېرته پیدا کېږي فصار جدالا بلا اثرین بیا دا فن وګرځېده جګړه بلا اثرین بلا فایدې هسې جګړه پاته شوه چې اوبه یې نه وي د دې فن چې دی ترقي وکړي حقیقت ته ورسي حقیقت ته نه ورسېدلی هسې جګړې پاته شو ته یوه کیسه کوه زه بله کیسه کوم اوبه یې نه وې بیا یعنې خلک یې نه وو علما نه وو چې د دې په حقیقت پوه شي نو چې نه وو اوبه یې وچې وې بیا چې اوبه یې شي وچې وي او ونې ترقي نه یې کړې بیا دا فن داسې وو که نه وچ وو یعنې څوک یې حقیقت ته نه رسېده بیا دا جګړه وه بلا فایدې هسې جګړه ته یې ووایه زه بله وایم خلخالي صاحب یې ووایي مازني صاحب بل وایي زه بل وایم دا علما تېر شوي دي د په دور کې دا ورځي وایي نه هذا الفن دغه فن څه دی علم بلاغت قد نذب اليوم وچې شوې وې په دې زمانه کې ما اوبه دغه اوبه وچې وې تونه یې پاته و دا فن فصار جدالا بیا وګرځېده جګړه هسې جګړه شوه چې اوبه یې وچې ترقي نه خو چا نه یې زده بیا خو هسې تشه جګړه یې فصار جدالا وګرځېده دا فن جګړه بلا اثرین بلا فایدې وذهب رواؤه فعاد خلافا بلا ثمر وذهب ختم شوی و ذهب منه تلی و یعنی ختم شوی و رواؤه منظر حسن د دې حسن منظر نه و دا خو منظر خپل ټیمونه یې کړه یعنې اوس مونږ بوډاګانو خولې کې غاښ نشته منظر حسن یې مونږ تېر ده مخکې تېر ده 40 کاله مخکې هلته مونږ تاسو غوندې طالبان اوس خو منظر حسن تېر ده اوس بوډا چې مرګ ته نږدې شه بوډا سې خولې کې دې غاښ نه وي نسوار نه شي ټینګوی خوله کې هغه په دې شونډې باندې به داسې راځي داسې دا ګوره وذهب رواؤه ختم شوی و
رواؤه منظر حسن چې دا ښکلی ښکاري دا فن دا منظر د حسن چې دا ښکلی ښکاري دا فن تللی و وذهب رواؤه ختم شوی و رواؤه منظر حسن دی ده فعاد خلافا چې منظر حسن یې نه وي په دا معنی چې دا خپل حقیقت باندې پاته نه وي بوډا یې که نه فعاد خلافا بلا ثمرین نو وګرځېدی دا فن خلاف سوچه خلاف ته یوه خبره کوه زه بله خبره کوم بلا ثمرین بلا فیض بلا میوې هېڅ میوه یې نه وه میوه خو یې پسه وي چې فن حق ته ورسېږي ته صحیح زده کې بیا یې ثمرې میوې وي چې تا زده نه یي منظر حسن یې تېر وي خلک یې نه یي علما یې نه یي طالبان یې نه یي زده کړی یې نه یي منظر حسن یې تېر وي بوډا یې بوډا خولې کې غاښ نه یي بیا چې دا منظر تېر وي فعاد خلافا فصار فعاد خلافا بلا ثمرې را وګرځېدا دا فن یو اختلاف هم نه خلاف چا ته وایي چې هر یو د بل خلاف کې بې دلیله دې ته خلاف وایي چې دلیل سره کې بیا ته اختلاف وایي دا مونږ تاسو نه دا آجکل بریلیان فلانه دا بدعات او دا ټول خلاف ته هیڅ دلیل چا سره نه وي لکه بریلیت باندې څه دلیل ده تا سره هیڅ دلیل نه وي خو خبرې دي کوي هر سره فعاد خلافا وګرځېده دا فن خلاف جګړه خالی هسې جګړه خلاف معنا هر یو د بل مخالفه خبر کوي بې دلیل بلا ثمرین بلا میوې هیڅ میوه یې نه وه حتی طارت بقیت آثار سلف ادراج الریاح وسالت بعناق مطایا تلک الاحادیث البطاح دې باندې بس فعاد خلاف حتی طارت پوه شئ په سمیره لا هم یو ویله